روجه چې کوئ نو په روجه کې ګوره یاد ساتئ پر اوس کال شکایتونه دا راغلي اوس کال بیا داسې دي وایي ټول خلک په رمضان په روجه کې عبادت نه کوي ذکرونه نه کوي تلاوت نه کوي فیسبک او نیټ کوي دی خو خلک غرق او تباه کړل هلکه غټ موبایل چې استعمالوي نو دین له استعمال کا کتاب پہ وګوره د پیغمبر مبارک حدیث پہ وګوره تاریخ پہ وګوره د علماء بیانونه پہ وګوره خله استعمال کا نو خشه دی خله استعمال کا نو خشه دی زمون غټو غټو علماء ته ډېرې غټې غټې فایدې واغېستې او لیکن نوجوان کل ته تبی واغېسته نو په رمضان کې په روجو کې بیا موږ ټول ورځ دروغ او فیسبوک په ټول دروغ دی ټول دروغ لګي او فیسبوک تلاوت نه کوي د خدای نیکبخته ذکر وکړه د الله نوم یاد کړه درود شریف ووایه او غیبت نه او دروغ هم نه ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الکذب والغیبت یفتران الصوم وی دروغ او غیبت روجه دوړه کوي دا نه چې کوي روجه ماته شوه بیا به قضا نیسي داسې نه ده خو د روجې برکت یې دوړه کې ختمې کړ د رمضان په روجو کې دقسې دروازې عبادت که خیر انشاءالله ځان یو ټایم ټیبل به جوړو ښه دروازې ښکلې عبادت او د شپې عبادت نو اوس به څه چلو شي د دې فایده به سي فایده وسواره نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره غور سره وره نو بس کوم د رمضان میاشت شوه او دغسې په دې پوړۍ باندې قدم کېښودوي آمین نو چې په دویمه پوړۍ قدم کېښودوي آمین هغوی به په دې درېیمه کېناستېدل مونږ په دویمه کېنو هغوی په درېیمه نو چې درېیمې ته وخته او پې کېناست وی آمین نو صحابه تپوس وکړو الله رسوله امین خو خلک اله وایي چې څوک دوا وکړي مونږ خو څوک ونه لیدل چې چا دوا وکړه وی جبریل علیه السلام راغی هغه دوا وکړه ما پې امین ووی بلکې دوا نه بد دعایي خو خیر وی جبریل علیه السلام چې ما په لومبي قدم پوړۍ خپه کېښوده په دې ترتیب کې زه لږ تېر وځم ښه خو درې دي هر یو چې په کومه پوړۍ دی خو درې دي نو وی چې په یو مجلس کې ستا نوم څوک والي او درود پې ونه وی نو دی د خدای هلاک کی ما وی آمین نو چې په کم مجلس کې د حضور پاک نومونه ونه دوه دي ښه یو محمد او یو احمد یو ولا مور یې دی بل ولا نیکې یې دی صلی الله علیه وسلم نو ته به صلی الله علیه وسلم خو دې نه وي نو رسول الله مبارک امین ویلی دی او خیره چا کړې ده جبریل علیه السلام غرق شوې ښه پوی چې په دویمه پوړۍ مې خپه کېښوده پوی چې د چا مور پلار جمدي وي که نه او دې دومره خدمت ونه کي چې د دې خدمت د وجې ځان جنت ته ورسوي دومره خدمت به کوې چې د مور پلار د خدمت په وجې ځان جنت ته ورسوي الله خوشحالي او خو د دومره د مور خدمت وکړه دومره د پلار خدمت وکړه چې ځان په جنت ته ورسوي نو چې داسې خدمت چې ونه کړه چې ځان جنت ته ورسوي د مور پلار په خدمت نو خدای دې هلاک کړي نو رسول الله مبارک آمین د مور پلار خلک خیال نه ساتي رونو چې ولا ګټي که نه نو باباجي په خپله زور هم کوي او چې غریب د ګټې نه لږ پرېوځي که نه یا بیمار شي یا کټ کې پرېوځي لږ غوندې بیا ورته سپک نظر کوي او چې ښځه یې نه راوستې نو مور ته ښه نظر کوي او چې دوړدوړی راوسته دوړدوړی بس بیا خور الا مور بلا ښځه نعمت د خدای تعالی بیا نه خور پېژنې نه مور پېژنې ظالمه مه کوه داسې که تا نه به هم یو وخت کې دغسې بابا جوړېږي که او ای ظالمې ولې دا خاوند مور ته لمسی ولې دا خاوند مور ته لمسی تا نه به هم یو وخت کې دغسې خواښې جوړېږي بیا به څه کوې د مور پلار قدر کوي قدر وایي چې په درېیمه پوړۍ کېناستم نو جبریل علیه السلام څه وایي وایي چې په چا د رمضان میاشت راله او دونه عبادت یې ونه کړه چې ځان په خدای وبخي څونه عبادت به کوې تشه روژه نه څونه عبادت به کوې چې دونه وکړې چې ځان په خدای وبخي دونه خوشحالي اوهو رمضان کې دروازې ناره تنده لوږه تېره کړه خواهش نه ځان وساتو د شپې ګوره روازې په تکړه او د شپې بیا ماته مونځ کوي نو دا دې خدای هلاک کړي ما وی چې امین نو چې دا ما درته نن کومې طریقې وښولې په دې دې عمل ونه کړ او روژه دې کې ښکلی عبادت دی ونه کړه چې ځان په الله وبخې نو چا خیره کړې ده جبریل علیه السلام امین پې چا ویلی دی رسول الله دې خیرو ته خو مونږ والله کټینګ شو تبه یې ده بیا نو ښکلې د مارونو خشته عبادت به کوو ښه
انشاءاللہ. اوس نه نیت وکړئ که خیري، الله به اجر درکوي چې موږ به که خیري مکمل پیشمني له پاسو. ور هغه ځای نه مې شروع کړه، پیشمني له به پاسو، لږ به خورم خو خورم به، ځکه رسول الله مبارک سنت دی، مبارک یې ورته ویلي. او پیشمني نه مخکې خیر دی دوی که څلوري که اشپږي که اتي مونځ به کوم، ښکلې به کوم ښکلې. او دقه وخت دعا هم قبلېږي. دغه وخت الله اواز کوي اے بنده شته څوک چې ما نه سوال وکړي چې وله قبول کم؟ شته څوک چې ما نه وغواړي چې ورکم؟ الله سوال کوي. باباجي زمونږ خدای پاک وبخي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله، یاره هغه دا تهجد هغه چاته نه پرېښوده، نو ما ته د هغه یو څو څیزونه یاد دي. نو هغه به جړل دغه وخت کې ویل چې الله تا ته خو موږ نه وویلې چې اواز وکړه، تا په خپله اواز کې. رسول الله مبارک فرمایي مونږ خو درته نه دي ویلې، ته په خپله وی چې ما نه غواړې، نو خدای غواړم دنه. ګوره چلم پکار دی که نه. شته څوک چې بخښنه غواړي چې وله وې بخمه، شته څوک حاجتمند چې حاجت وله پوره کما، نو دا وایه چې الله دا واسطه کړې دي ما ته رسول الله مبارک ویلي، نو خدای زما حاجت پوره کړي. موږ ټول محتاج یو الله ته که نه، بیمارو سوال د جوړولو یا رزق کې کمزوریاست بل څه پریشاني وي، نو دا به کوو ښه تهجد شابسې، بیا دعا به کوو ورپسې که خیر ښکلې تهجد لږ خو ښکلې، او بیا پیشمنۍ. او پیشمنۍ چې څنګه وکړو نو جومات ته تلل بس، ځکه لږ وخت دی جومات کې لا جمع تیاره نه ده، لږ تلاوت به وکړو، تلاوت نه راځي ذکر به وکړو، تسبیح به واړو، او یا به درود شریف ووایو. نو چې جمع څنګه وشي نو ښه خو دا ده چې سړی اشراق ته کښېني، ثواب یې ډېر زیات دی. په هغه ځای کښېني او 2 رکعته لمونځ وکړي، د حج او د عمرې ثواب یې کېږي. خو دا انسان دی که چېرته یو سړی ځي ډیوټي یې ده یا اوبه خورې دی یا بل څه، نو لاړ شه خپل کار وکړه، ښه مزېدار د ماسپښین لمونځ له په وخت لاړ شه خپل لمونځ وکړه. په دې میانځ کې تسبیح ځان سره کې، روژې میاشت کې هر یو ملګري ځان له تسبیح پیدا کړي، تسبیح پیدا کړي، خو په 100 روپۍ کېږي، په 10 روپۍ کېږي، ځان له تسبیح پیدا کړي جیب کې واچوي. تسبیح کې دا فایده ده چې ګوتې یې ورسره ولګي الله به در یادېږي. بیا ماسپښین لمونځ، بیا مازدیګر لمونځ وکړه، خوب پکې خیر دی وکړه، مازدیګر بس جومات ته ځه، بل کار مه کوه، بس عبادت وکړه. ماښام ښه مزېدار روژه ماته کړه، خوراک لږ، ډېر نه لږ روژه ماته کړه، ګزاره وکړه لږه غوندې. نو بیا ماسخوتن تراویح وکړه، ختم وکړه، بیا پکې خوب وکړه. دا یو طریقه شو د مارونو ستاسو دپاره، یو ټایم ټیبل شو. نو کوشش وکړئ چې دروغ پکې ونه شي، غیبت پکې ونه شي. حدیث کې راځي وایي که یو سړی تا سره د رمضان په میاشت کې د جهالت کار وکړي نو جواب مه ورکوه، وایي انی صایم، زما روژه ده. ته که هر څه وایه زما روژه ده. نو صحابه به په دې ماشومانو نیولې پیشمني ده به پاسول، نو چې دا ماشومان به در ودې په جړا شو که نه، نو د لوبو څیزونه به یې وله ورکړل، ماشومان به یې په لوبو کول چې دا روژه پې سر ته ورسوي. او زمونږ په هغه غټ سنډه روژه فرض ده، او مور ورته وایي نه صبر وکړه مه نیسه، خرابېږي خرابېږي، دی وجود ته نه ګورې اتی دی او خرابېږي. ولې خرابېږي؟ نو چې روژه پې فرض وي او په لومبي کال ګورې زمونږ د خلکو عادت دا دی چې دوی وایي نیمې ونیسه، سخت کال نیمې ده باندې نیمې نه دي چې فرض کېږي، ټولې فرض دي یعنی پر او مخکې نه ورسره عادت کې بچي په روژو څوک نه مري، روژې پې ونیسئ خامخا په دې ماشومانو، او په خپله کوشش کوئ چې د نه روژه خرابه نه شي. روژه ډېره قیمتي میاشت ده او قیمتي د الله د طرف نه یو نعمت دی زمونږ دپاره چې موږ ښکلې روژې ونیسو او الله ورباندې خوشحاله کړو. که یو سړی دی هغه ته ډاکټر وایي چې ته روژه نشي نیولی، داسې بیماري ده چې ته پکې نقصان کېږي، مه نیسه. که چېرته دی بوډا دی شیخ فانی ورته وایي نو دی به د هغې فدیه ورکوي، او که چېرته دی ځوان زلمي دی نو په ځوان زلمي فدیه نشته، ښه که دی کله جوړ شو نیسي به، او که جوړ نه شو پکې مړ شو نو اسم پې نشته دی. نو د رمضان د روژو ډېر برکتونه دي، الله خوشحاله شي. د وجود زکات هم دی، وجود به دی نرم شي، رکوټې به شي، کمزورې به شي. والا کمزوري کېږي چې پېشمني سره ګزاره وکړي که دا زمونږ الحمدلله پښتون پنجاب ته ته ورشه هلته کې روژې نه نیسي، هغوی پټان جانې روزه جانې پېشمني روژه ماتي ته بیا ناست دي. پنجابي نه چا تپوس وکړه روژه نه نیسي او پېشمني دغه ته روژه ماتي ته ناست دی، وایي څه کافر یم ماتون به یم نسم، کافر دې ولیدم څه. نو دا شی به پکې نه، ښکلې روژې ونیسئ، مزېدارې ذکرونه پکې وکړئ، الله پکې یاد کړئ، خپل ډیوټي هم پکې وکړئ، دکانداري هم پکې وکړئ، چې لږ فارغېږئ نو رب العالمین ذکر پکې کوئ. ښه